طيب ماشي، يبغتهم بخير. رانك تنكو شخال الدرتا هركلي او بحر علي واي او نرني ريبورت كبه خبره تركو باكستان و بنغلاديش خلاف تشست سيري لبارا ريولس ركني سكواد اعلان کړی دی. کم کم لوبغاړي پکې شامل دي او تاسو ته پرون ما په دې باندې ویلاګ جوړ کړو. تاسو ما ویلي چې یاره کم ممکنه سکواډ کېدلی شي، نو هوبهو هم هغه سکواډ راغستلی شوی دی. تاسو زما پرونی ویلاګ دا کتلی شئ. بهرحال کم کم لوبغاړي پکې شامل دي او کم کم پکې نه دي شامل، دا ټول به درته ویما نو ویډیو راسره پوره وګورئ. خاجی څنګه تاسو ته ما وویل کنه چې پاکستان د بنگلادیش خلاف ټیسټ سیریز لپاره د یوولس رکنی سکواډ دا اعلان کړی دی او پاکستان ټیم به د بنگلادیش خلاف اولنی ټیسټ میچ لپاره څلور فاسټ بالران سره به دا میدان ته ځي. څلور فاسټ بالران بور سره نو چې کوم فائنل سکواډ دی او فائنل دا 11 دی، هغه کپتان شان مسعود دی، ساؤتھ شکلین عبداللہ شفیق دی، بابر اعظم دے، خرم شہزاد دے، محمد علی دے، محمد رضوان دے، نسیم شاہ دے، سائم ایوب دے، سلمان علی آغا دے او شاہین شاہ اپریدی دا شامل دی. دادی ہم تاسو ته یاد وی چې کپتان شان مسعود دا په اول ځل باندې په هوم سیریز کې د ټیم دا قیادت کړي او د پاکستان او د بنگلادیش ترمنځ چې کوم اولنی ټیسټ میچ دی نو دا به د بد په ورځ باندې په راولپنډ کې را شروع کیږي او د دواړو ټیمونو ترمنځ دویم چې کوم میچ دی دا به په 30 اگست باندې لوبیږي او دا هم په پینډي کرکټ سټیډیم کې به دا لوبیږي. نو دغه لوبغاړی دی، دغه چې کوم سکواډ دی، دغه پاینل شوی دی عبداللہ شفیق، سائم ایوب، شان مسعود، بابر اعظم، ساؤتھ شکیل، محمد رضوان، سلمان علی آغا، شاہین شاہ آبریری، نسیم شاہ، خرم شہزاد او محمد علی دا دا سکواڈ حصہ دا او سنگ تاستا ما ویلیو کنے پرون چرا دا ممکنہ سکواڈ ڈیل ہو سکتا ہے چی دا لوگاڑی روا آخری نو بالکل ہم آغا سیدا او فائنل شوید سکواڈ تاستا تخبر رائے ضرور په کمنټس کې راولېږئ او ډېره زیاته مننه زما د ویډیو لپاره وخت ویستو. هم کتنه خوشبه خبره.